Bismillahirrahmanirrahim. De video ke mangata suta agasuna khayu kam jamaya che mahkam kar ko de ke katasta yadi no mahkita sta ma weliu che yo maliu ya yo khazawa ya yo janaywa che da gida sho ko che guluna ukari obya da guluno pane che mukhtalif ranguna di da o mukhtalif guluna di داغی پانے وشو کئی او نا پی کی چی دے دے اگدوالے او پلنوالے سمردے او اغسب دا گوری چی دودی گل او دا سر گل پا پانو کی سمر فرقتے چی دا اگدو گل پانا سمر اگتا دا او دا دا پانا سمر اگتا دا دا سر گل پانا سمر پلن اگتا دا داغی دا پردستان ویلیو چه آغا لگی دا یو پیمانه بانه ناب کو بیا پا آخر که تی هیر شو نمبایی چولایی دا یو پانه ویلی کلا خود دا تی هیر شو چی دا کم رنگو داغی دا پر آغای بیا گراف جوڑ کو او پا گراف بانه بیا معلوم کو چی دا پانه دوم را اگده دا او دوم را پلان دا چی دا پا گراف بانه پا کم زکرا دا که دا سرو گلو پا منز کرا دا نا دا بسوری او که دا اودی پل پا منز کرا دا نا دا با اودی اگه با دا گراف و کف اگه با دا سوچو کچی دا بسو پا کمپیوٹر بانه کولیشم نزی با خپلا ولی اوکم بیا اگه دا پا کمپیوٹر کولو او دا کمپیوٹر دا پارا بیا منگو زب سیادی یو اکویشن جوڑ کو چی یو ٹیبل ہو او اگا ٹیبل کتا اس تا یادی چی پا غیبان دے اگے لکلیو ٹول سی زنا دازے کی لکلے او رنگ او دازے رب دوالے دازے پلنوالے نو رنگ چی سورو نو اگا دلتا لکو او درین چا دا سور دا گل پانا چی وادا اگے رب دوالے او دا یو نیم انچ تا اگے پلنوالے او دا غشان او دی گلے گلے کو داغی دو انچ پلنوالے ویچ دادا سے ٹیبل رو کو آٹو ریو لی کل او بیا پخپل دا معلوم کو جدا ہے زمانہ چے کم ہیر شو آغا سے دے آغا دا سرو پا منس کے رازی کو تا سو گو روی مدد دے ٹول سر گل چے دے داغی پانے اگدوالے اپلنوالے دا گودی گل نزیاد تے مدد چے ہو دا بیا پا آغی سر گل پا منس کے را آغی مدد ویچے دا سے سر بیا ہو لی کو خدا شے چھ دے دینا منگا مخیر آجو توستا خیم چھیارا دا پار یو سو سیزونا دی چھ آگا تاسو بانے تاسو بے پوشوئی چھ آگا سس دی او آگا دا غینا بعد بیا مخیر منگا لار شو نو پا دے کی یو سو لبزون استعمالی گی رینڈم مطلب پتاو کل چھ لاس دننا کی یو شیرا والی دا ٹکرائینا او تا تا پتنی چھ دا ماسر آگا سو آگے تو توکل بانے جس طرح کے پٹ کی اوکار کے آگے تو یہ توکل بیا یو ڈبلیو ون ڈبلیو ٹو دیتا ہوں گا وزن دا ڈبلیو ون ڈبلیو ٹو وہ منگا استعمال ہو آگے تو ہوں گا ویٹ اور دا ویٹ وزن چھ دے دا ہوں گا پدی ایکویشن کی لکھوں دل تکے دا یو ایکویشن دے یو بلیو شے دے بی بایس ہوتا ہوئی دا ہوں ہمون پا دے استعمال ہوں ڈبلیو ون ڈبلیو ٹو وزن شو ویلٹ شو او بیچ دے دا باعث شو بیا ڈبلیو ون ایم ون ڈبلیو ٹو ایم ٹو اور ڈبی بی پا دے کس ایم ون ایم ٹو چی دے اغاز ہمون سارا مجرمنٹ دے کم چی منگا با مخ کے نا اغاز دے کم ڈیٹا چی سا منگا وا او اغاز چی کم اغاز دے انو آگے تا منگا وایو W1, W2, داور W1, M1, W1 نا M1, M2 measurement نا دا measurement پر آزی دا دینا ایک چی دے دا گل لے دا ہمانگ نا رکھو وہ تین دا مانگ M1 لے 1.5 چی دے دا زمانگا M2 لے 2 زمانگا M1 لے 1 زمانگا M2 دے 4 زمانگا M1 دے 1.5 زمانگا M2 دے 3 زمانگا M1 دے 1 زمانگا درشان M2 دے درشان دو دید غکی چھ دا کم ڈیٹا مانگا مجرمنٹ کرے پلنوالے دیتا مانگا وائیو ڈیٹا او دا مجرمنٹ ویلیو M1 M2 با مانگا دے دین آخلو لکھ کم چھ ستا سرہ
ډیر ټای کم چې تا د کړي ودا ته چینج کولې ځکه نشي چې دا الریډي تا مجرمنت کړی دی دا پانی د قدرتي دی هغه ته ګودولې پلانولې نشي نو چې هغه څه دی موقع به اخلي بیا دا لاندې موږ یو دغه جوړ کړو دا یو سکیل ځکه چې کمپیوټر په دې نه پوهېږي نو د کمپیوټر په ژبه کې موږ یو سکیل لیکلی و چې دا صفر دی او دا ون دی او منځ چې دی دا پوینټ فایو دی نیمې منځ دی نیم هاف آده نو که دا په زیرو نه ونه پورې لکه د پوینټ فایو نه لاندې د زیرو پورې نو دا به اوږدي رنګي او که د پوینټ فایو نه برې د ونه پورې نو دا به زمونږ سور رنګ دی ځکه کمپیوټر مونږ په زیرو او ون کې جواب راکړي او دې ته مونږ ګورو چې دا سور دی که اوږدي دی نو په څه کې به دا زیرو مطلب دا چې کمپیوټر په مونږ جواب راکوي لکه که یا به جواب راکوي پوینټ فایو یا به جواب راکوي پوینټ فور پوینټ تھری یا زیرو یا دلته به جواب راکوي پوینټ سکس پوینټ ایٹ پوینټ نائن یا ون نو که په دې رینج کې په دې د حد کې نو دې ته مونږ سور رنګ وایو او په دې حد کې نو دې ته مونږ اوږدي رنګ وایو ځکه دلته به رنګ ون ورکړی دی د سور دپاره صفر مو ورکړی دی د اوږدي دپاره ون مو ورکړی دی صفر د سور دپاره اوږدي مو ورکړی دی د زیرو مو ورکړی دی اوږدي دپاره ون مو ورکړی د سور دپاره زیرو مو ورکړی دی اوږدي دپاره دا رنګونه دی ٹھیک شو نو چې کو ون ته نږدې وو نو هغه سوري او په صفر ته نږدې وو نو هغه به اودی ولی نو دا برینچ څه دی د زیرو نه والا د پوینټ فایو پورې اودی دی او د پوینټ فایو نه والا د ایک پورې دا سور دی دې ته مونږ وایو سو دې ته مونږ وایو ډیټا دا زموږ ډیټا دا مونږ مجرمنٹ کړی دی دا ډیټا دی چې څه موجود دی هغه ډیټا دی دا ڈبلیو ون ڈبلیو ٹو به مونږ چینج کوو ٹھیک شو او بی به هم دا مونږ رینډم په توکل بالو کوم چې توکل طرف ته ما ویلی وو چې توکل چې دی هغه رینډم ته وایي او دا ڈبلیو ون ڈبلیو ٹو به مونږ کمپیوټر راکوي اوس بل یو شی به بیا مونږ استعمالوو چې کم وخت کې مونږ ایم ون او ایم ٹو دا انپوټ مونږ ورکړو کوم چې زموږ پیمایش دی میجرمنٹ دی دا اوږدوالی دی دا پلنوالی دی او بیا د دې ویټ وزن سره کوم چې په کمپیوټر مونږ له راکوي او د دې وزن سره مونږ زره ورکو او بی مو سره جمع کړو بایس مو سره جمع کړو نو د هغې نه به مونږ د راشي وړاندې نه چې لکه پرډکشن چې کمپیوټر څه وایي چې مونږ ورته وایو چې ته کمپیوټر د دې ګل اوږدوالی د پاڼې اوږد درې ګل د پاڼې اوږدوالی درې انچه دی او پلنوالی یو نیم انچ دی تو موږ ته ووایه چې دا سور دی که دا اودی دی نو کمپیوټر چې مونږ سره کې دی ته مونږ پروټیکشن وایو او مونږ چې سړی ټارګیټ مونږ به ټارګیټ څه ته وایو هدف چې ټارګیټ زمونږ دا دی لکه اوس دی کې ټارګیټ زمونږ چې دی او ټارګیټ چې دی هغه زمونږ دا دی لکه اوس مونږ تین او ون پوینټ فایو ورکو نو په کار ده چې کمپیوټر مونږ راکي چې دا دغه دی سور دی دا سور رنګ دی دا رنگ چې موږ ورکړی دا سور رنگ دی دا زموږ هدف دی چې سور په فرض قدم موږ له بل لږ راکو په دې سکیل باندې نو بیا به دا موږ ټیک کوو او هغې طریقه به موږ تاسو ته ښیو چې مخکې څنګه کیږو فی الحال تاسو ته موږ دا فارموله ښیو چې دا به موږ څنګه کوو په څه طریقه به یې کوو ټیک شو نو دا لفظونه تاسو ته به وګورئ او هدف او په پرډکشن کې به موږ بیا ګورو چې دا برابر دی که نه په دې کې فرق دی او د هغې نه وروسته که فرق په کې راځي نه هغې به مونږ ټیک کوو او هغې کې به مونږ یوز کوو کاسټ فنکشن چې کاسټ فنکشن به مخکې زه تاسو ته ښیم چې هغه څنګه کیږي او ریلیشنشپ به تاسو ته ما مخکې ویلی دی نو دا یو اکویشن دی ڈبلیو ون ضرب ایم ون پلس ڈبلیو ٹو ضرب ایم ٹو پلس بی ڈبلیو ون ڈبلیو ٹو او بی به مونږ په توکل اخلو دا به کمپیوټر راکوي دی کو تاسو ته ښیم مخکې او ایم ون ایم ٹو دا زمونږ میجرمنٹس دي کوم چې مونږ سره آلریډي پراته دي په دغه کې په ډیټا کې پراته دي
چې کوم مونږه دا راغست دا زموږ ډیټا ده لکه 3.1.5 نو دې طریقه باندې به دا ویلیوز مونږ اخلو او په دې سکیل باندې به ګورو په دا د دې په منځ کې راځي د 0.5 د 0 منځ کې راځي نو دا 0 دی په د 0.5 او د 1 په منځ کې راځي دا 1 دی نو که 0 وي نو دا اودي دی او که 1 وي نو دا سور رنګ دی دغه طریقه باندې به مونږ کوو بیا سیگمایډ فنکشن به استعمال او 1/1 پلس ای ماینس ایکس دا به پکې ښیو چې دا څه شی دی او دا مونږ ولې اخلو دا دې لپاره اخلو دا فنکشن چې مونږ له ویلیوز چې هر قسم ویلیو پکې ته کې دی خو مونږ له به د 0 ویلیو راکړي 0 او د 1 په منځ کې مونږ له دې جواب راکړي کوم چې مونږ ته پکار دی چې مونږ وګورو چې دا سور دی که زیړ دی نو دا فنکشن د دې لپاره استعمالیږي چې جواب مونږ ته د ټولې اکویشن د دې ټول اکویشن جواب مونږ له راشي د 0 نه والا د 1 په منځ کې نو دا سیگمایډ فنکشن مونږ د هغې لپاره استعمالوو چې دا څه شی دی دا درسته مو خو بیا لیکچر 3 کې دا بیا هغه دی چې دا اکویشن به څنګه کیږي دا شی به زه دا کاسټ به بیا په پرډکشن او دغه باندې استعمالوم خو دې ته زه وروسته راځم د دې نه مخکې زه تاسو ته ها نو اوس مخکې مونږ ځو تاسو ته مونږ ښیو کولابریټری چې په کوم کې به زه دا کار کوم نو کولابریټری څه شی دی کولابریټری که ته وګورې نو که دلته ته ګوګل ته لاړ شې او دلته ولیکې سی او ایل کولابریټری ګوګل کولابریټری ټیک شو دا کلک کړه چې دا دې کلک کړو نو دا تا ته راغی ټیک شو نو زه دا کوم ګوګل کولابریټری کلک کوم ما کلک کړو که تا ته وایي چې ساین ان شه نو خپل ایمیل او دغه دننه کړه نو دا به ته راشي بیا دا شه نیو نوټ بک زه دا نیو نوټ بک هم جوړولی شم او زوړ ما سره پراته یې زوړ ته سم کوم چې مخکې ما کړی دي دا به زه دلته کلک کوم ګوره دې کې تاریخ هم لیکلی چې په دې تاریخ په دې په دې ټایم باندې دا ته کار کړی وو بل دا یې ګوره دا دا په دې تاریخ په جولای 3 په جولای 4 په زه زم هم دا یو باندې کار کولو نو زه دا کولو هم ټیک شو نو دې باندې چې کلک کوم نو ماته به دلته کې راشي کولابریټری کولابریټری ماته راشي نو هغه کې زه بیا دا کار کولی شم کوم چې آلریډي ما کولو کړی دی او ما سره دا پروت دی ٹھیک شو دا مانا کا کولو کو دے کہ مخ کے ماں کار کڑے دے نا آغا زتا ستا خیمہ چھے دغا دغا براشی او پا دے کے بتا سو دا کار شروع کی اس اول نئے کار بزو کوما چھے امپورٹ نم پائے ایس این پی دا نم پائے سشے دے دا نم پائے چھے دے دا ما سرا یو دغه دی لائبریری ده او هغې نوم دی نم پائے چې کم وخت زه کیلکولیشن کوم یا حساب کتاب کوم نو زه به دا لائبریری راخلم او راغستو طریقه سره سی ګوره که امپورټ او نم پائے لکه مختلف لائبریریانې پکې دي خو اوس زه دا یو لائبریری استعمالوم او دا این پی څه شی دی مطلب د دې نه مور کوټ نم پائے نه این پی جوړ کړو دا به زه مخکې استعمالوم بیا ما ولګېد دا یو فنکشن جوړوم او فنکشن نوم څه دی این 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 څه به نیو نیټورک او په یې کې به څه څه ویلي ورکوم ایم ون ایم ټو ډبلیو ون ډبلیو ټو او پی بیا ایکس ما اکویشن جوړ کو ایم ون ډبلیو ون ایم ټو ډبلیو ټو دا ټول د دې مطلب ضرب دی د سټار او د دې پلس باندې خو تاسو کوئ بیا چې د دې څه ویلیو راله هغه به زه بیا کوم په دې کې به یې لګوم په څه کې به یې لګوم په دې کې صحیح شو په دې ایکس کې به یې لګوم نو تاسو زه دا لکښېم چې دا به زه څنګه کوم نو دا تاسو ته اسې پریکټیکلی ښیم چې دا به څنګه کی زما سره اکویشن دی څه شی اکویشن دی زما سره اکویشن دی ایم ون ضرب ایم ټو ٹھیک شو سو شی ایم ون سو شی ما ورا کړی ما ایکس برابر کړی چې ایکس برابر دی د اول خو ما هغه نه ډیفین دغه وکړه ډی ایف ڈی ایف مې وکړو بیا مې سو وکړو بیا مې نوم کېښودو چې د دې نیورل نیټورک نوم دی
او ویلیز او پکې کم کم پراته ای ایم 1 او ایم 2 او W1 او W2 او B دا ویلیز او پدې کې پراته ای ٹھیک شو دا دی ویلیز دی صحیح شو دا ڈی ایف مطلب فنکشن چې ڈیفائن کې نو هغه له ڈی ایف لیکي نوم چې ورکه دا سه مور ان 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 نمبر کو او دن دا ویلیز پکې دا ویلیز دی او دا وځه په کټ باندې بند کم او د دین ابال بدل کې لاټ شیشو سم لیکي دو کولنس شو ته وي دو ډاټونه دا بیا چې ته دا په کولیب کې انټر کې نو دا و دې ځای ته راځي اے په دې ځای پر راځي دا کده ته راځي لاندې نو دا زه د انټر کم نو په انټر باندې بده په دې ځای ماته راشي ټیک شو رندل ته بیا ځلې کما خپل اکویشن او زما اکویشن څه دی زیڈ زیڈ نه ایکس ایکس از ایکول ٹو سر ایکس از ایکول ٹو ایم ون ضرب ایم ضرب ڈبلیو ون پلس ایم ٹو ضرب ڈبلیو ٹو پلس بی دادا مائی کویشن دے صحیح شو دین اباد بھی آسے کہ مائٹ فنکشن اخلاما آسے کہ جدا دمڑی ہو دیتا بس لی کم آچے ریٹرن ٹھیک شو انہی چیز ریٹرن لی کم آنو آزد لی کم ریٹرن اور یہ ریٹرن مطلب دے چھے ماتا واپس کا ریٹرن ریٹرن ٹھیک شو ریٹرن سپیس سشی سگمائیڈ سگ سگمائیڈ او بریکٹ کی ایکس دا ایکس ویلیو مطلب دا بدی پورتا دا دی دا پرما کول دا دوست مخ کے مادا دے خو لگیا ہے ما خود دا ما دا دی دا پرما کول چی تل تل تک ایڈیا ہوشی بس دے کے زویلی ورکو ما دے دے کے زویلی ورکو ما یو ایم ون ویلیو ہم تا پتا چی تری دے بیا دا دا ایم ٹو ویلیو چی دا اگر ما ته پته ده چې 1.5 دی او دا موږ د کم ځای ناغستی تاسو ته پته دی موږ د کم ځای ناغستی هغه تاسو ته ما مخکې ښوولي وو چې موږ د کم ځای ناغستی وو هغه ډیټا کم چې موږ مجرمنټ کړی دی بیا ځلې کمه چې کمپیوټر په پته وکل مالې ویلیو راکړه پوائنټ 51 یې راکړه ده بل ویلیو راکړ په دغه کې 2 یې راکړه او بل ویلیو راکړه 3 ٹھیک شو دا ویلیوز مالا راک صحیح شو دا چیز پہ دے اکویشن کے وہ لگوں نے 3W1 نو دینا 3M1 دے اور 1 چھ دے اگر W1 دے نو دینا 3 را گئے M2 چھ دے 1.5 دے اور دا گنے 1.5 را گئے اور B چھ دے اگر 3 دے نو کتو دا ہو گو رہی نو دینا 4.5 او 3 وسره جمع کینو د دینه به ماته ویلیو راځي د دینه به سره راځي 4.5 او 3 7.5 دی ویلیو ماته راشي 7.5 ٹھیک شو دا ضروری نه ده کې چې دا هغه کمپیوټر دا بل ویلیو 1 2 3 ویلیو مختلف راکړي بیا خو اس اگزامپل در کوم دا ویلیو پر اخلم دا 7.5 او دا به په دې ایکس کې لګوم په دې ایکس په دې ځای به لګوم سبھی لگوں پتی دے پہ لگوں پتی دے کے بس لگوں پتی دے کے بس لکھم 7.5 ٹھیک شو نچ دل تزو لکھم 7.5 لکھم کہ 7.5 میں لکھو دے وہ بیا لاٹ شی مخ کے بل فنکشن دے کم چما ڈیفائن کرے ہو اگر دے چی سگما سگمائڈ ایکس از ایکول ٹو دس اینڈ دس اینڈ دس ٹھیک شو آگا ویلیو بڑا کے نو دغه ویلیو په باندې بیا ویلیو راکې د سپمنس کې د 0 0 او د سپمنس کې د 0 او د سپمنس کې د 1 سپمنس کې به ویلیو راکې یا به او هغه به صحیح د داسې د دې نه والا یو لاین به او هغه لاین چې دی داسې یو لاین به چې په هغه سپمنس کې به دا به 0 نو شروع کیږي او ختمیږي به په
ون باندې ټیک شو د دې ممنس کې به دې ویلیو راکړي نو دا درسته ما وکړو اوس دلته کې به زه یو شی چینج کوم او هغه ما ورکړی دی ایکس زه ایکس نه ورکوم زه بل څه ویلیو ورکوم دې ځای کې دا ما ایکس ورکړی دی دا ایکس ځکه چې دا هغه شان دغه نه دی ایکس په ځای زه ورکوم آر ورکوم ٹھیک شو آر او دا بہم آر شی ٹھیک شو ڈزن میٹر نیم دے دا بہم آر شی دا ما ورکو اس دینا بعد زبل یو فنکشن بلی کم کم چی دا فنکشن دے لکلے دے گورا دا تو گورو ان دا لکلے دے دا فنکشن تا بلوڑ شو چی دے دا لکلے دے لیونا سگما دے ایکس دا زیڈ لکلے دے دلتا ما آر ورکو سگما دے آر دلتا زور کم لیونا سگما دے ایکس دے دغه کې به زه ولیکم دغه کته زه دې ته وګورئ دلته کې به زه سپیس ورکوم نو زه ګورم چې دومره سپیس ورکوم نو هغې له به لاړ شم او دلته به سپیس ورکوم ټیک شو د سپیسز ما ورکړل اوس که ته وګورئ د بیا دغه چې دی دا بل فنکشن دی نو دا به د دې لاندې راځي نو دلته چې زه فنکشن کوم زه به شاته لاړ شم او دلته به ولیکم ڈی ایف او بیا چې زه ډیفاین کوم د کم فنکشن ډیفاین کوم سگمایډ ایکس ډیفاین کوم سگمایډ ایکس ٹھیک شو ځکه چې دا ډیفاین نه دی سگمایډ سگمایډ او دلته څه کوم ایکس ٹھیک شو سگمایډ ایکس اوس د دا یاد ساتی چې دینا بعد به همیشه دوه ډاټ سکم لګلی کال نو ته وایي هغه به وکړو چې دا انټر کم نو په خپله به ماته لاندې سپیس راشي اوس دا ایکس زما د څه برابر دی که ته ګورئ دا ریټرن څه ون اوور ون مایس نم پای ګوره دغه نم پای د لیکلی دی یا نم پای په ځای به زه این این لیکم دلته کې ما نم پای له نوم ورکړی دی این این ټیک شو نو زه به اوس ولیکم چې ریټرن څه شی آر ای ټی یو آر این او بیا لیکم ون ډیوایډیډ بای ون پلس څه شی ایکسپونینشیل خو د ایکسپونینشیل سره دلته کې نم پای د لیکلی دی نو نم پای به ځای به زه لیکم دغه این این ځکه چې زما دغه چې دی دا این پی دی نو زه به ولیکم نم پای د نم پای لومور نو شاټ ورکړی دی این پی نو چې این پی شو بیا د هغې نه بعد ډاټ ته به ورکړی نو دا به شي ډاټ او بیا به شي ایکسپونینشیل او کم دغه چې دی هغه به ورکړي ایکسپونینشیل ټیک شو ماینس ایکس صحیح ده ایکسپونینشیل ماینس ایکس که ستاسو هغه فارمولا یاد ای نو هغه ما دلته ورکړی وو تاسو دا فارمولا کوم چې ما ورکړی وو دلته کې او هغه تخیم دا دی سگمایل ایکس از ایکول ٹو ون ڈیوائڈ بائی ون پلس ای مائنس ایکس نو دغه کې چې لیکم زه ایکسپونینشیل لیکم دا ایکسپونینش مائنس ایکس نو دلته به زه کوم ایکس دغه ایکس ای ایکس پی ای ایکس پی ٹھیک شو او بیا به کوم مائنس ایکس دا به زما ویلیو راشي دی او مارا ریټرن کوي هم دا ماینس ایکس ٹھیک شو اوس دې کې ګوره دا په بریکټ کې دننه لیکلی شوی دی دا راغی نو دا د په بل یو سیل کې لیکلی اوس دې نه بعد د بل سیل جوړ کړی دی چې هغې کې به دې کوي یو بل سیل جوړ کړی دی کې هغې کې به دې څه کوي هغې کې به دې تا ته ښایي چې یاره څه څیزونه په کار دي هغه تا ته ښایي دا خو د موږ وکړو د نم پای هر شی مو وکړو که نه د ویلیوز چې موږ څه کړو هغه مو وکړو ټیک شو اوس د دې نه مخکې بیا موږ ته نور ویلیوز په کار دي چې هغې ته موږ وایو څه ورته وایو
random. Random so tau kalbana chikam values the random. Brother than the numpy clear and then numpy leaky, you can serve NP become random random. That the hem was the bell cell key mungako NP NP matlab sa de numpy that they pazema as numpy leaky. Because the numpy leakation via NP bandalikum, other than my as NP short ticket numpy. Random, random show, random sapatao kal. Daza computer tha yam chato mala values raka padaka bandi, patao kal bandi. O aga values borta sa khayam chile sasa values raka. Au tas ta ho, pata ino aga, da was sirp tas ta khayam chipa random computer sanga values or kai. Da ma wali kal random values da para. Was gura dal takum. The show they both matra kai random value. Kalabayo rakai, kalabo balra kai, medita mungoi, random values. Our random matab da re patakal or call, che kam kam values mata pakardi, che aga malade raki. No, che random values de mal raki, no agaba mata patolegi deki masa error kalade. Agada de che pakara zada wal. The complete is number sure okay, or bea goram to Saki. The Kachi Agaran Kor Wali Chaga Empire Port Kina, only Empire Agatura Augusta, the Ren Rusta Katadake, or Dake Kamkechi NP, and the Rena Maki Batada Zara Akhli, the Maravas, and the Marada Value Rakla, Chista random value Yavadashwa. Was Bull Random Value, the Jibbles Random Worker Bea or Kabulsa, the Bull Value, the Rakra Bear, the Jibbulsa Value Raka. The bala value wamala umra ki aga badai. Mukhtarif values bara kai random random. Dada sta khayma. Che da di samat labde au pasta tarika bandi da kiyi. Da na makh ke bia deo zi da kada random ta usta mawili uche baadi values wamun computer ta wayu au aga bada sushi wili ra kai da W1. Bia basara kai da W2. Bia basara kai da W3 au da values bakhli au pa deke baki di. Nuzos dan takita sa da double riku, the kada humatan de pakar, lude pa zeba zulikam, sabulikam W1 is equal to sashe numpy random random. Tiksho, nadatabu zulikam, deze pa zeba zulikam, sashe bulikam, chizatabulikam. W1 value pakar mata random da. Tiksho, nuda da value braka. Sisho. W1 value badara de raki. Tiksho nudara W1 value shwa. No sabaraki deva mata ukhayichi aya W1 the value sada. Aw agaba bea de ali dhul tabi ki di. Kuzo ta suyam chit. Deus mata kata guri chita kama value in dhulta uli ka. Print W1. Tiksho. Nudara ta sta tata uli ki hum. Print W1. Tiksho. But they get good cover of the hand satash is come for quarter molecule W1. Kundalina Makiba the Uliki parenthesis or W1. Take sure that those who are residents of W1 very with the Malaraki, the error more, Kuma Sakalti Plagore, the Mapaka W. Likale, come check a lot of and Dava the Lericum. When they keep up, did the hand satay was a particular key in which is open or print W1 with the Marada very Raki. The value of the Pakpala worker of the W1 Kibakidi. Take show was the Dina Zada Lericum of Delta the Wapascum of Bulwilicum G W2 is equal to NP, NP Madabsade NumPy. Our Biavasulicum random, random, our Biavasulicum random. Kau biar boleh kem dah. Tapi kalau dah dia na bal, balai value mata pakara the B value, the W1, W2, or B value, mala computer random mana raki, dan dah boleh kem B is equal to B is equal to sesho B is equal to B is equal to numpy numpy random. Random, random, random,
او دلته په دې ویلیو کې دا اوس کته دا ګوري دلته سره بولی کا چې دې مرکم کوم په دې را کینې کو کدی لیکل نه کېدا په اوټومیټیکلی دې کې کیږي خو بهرال چې ته ګوري خامخا چې دې کې څه څه ویلیو دې را کینې پرنٹ سشه ڈبلیو ون کاما ڈبلیو ٹو کاما او بی دا ما او چې دې مالا را کې دا زره کومه چې دې مالا څه څه ویلیو را کې د مختلف ګوره د ڈبلیو ون ویلیو دا هغه 2.355 د ڈبلیو ٹو ویلیو دا 0.735 د بی ویلیو دا 0.65 دا ویلیوز مالا را کړه ٹھیک شو دا ما د صرف د خپل تاسو د خوږو لپاره وکړو چې دا پرنټ کولو دې ما ضرورت نشته اوس د دې نه بعد به بیا زه زما مخکې او هغه د ڈبلیو ٹو شو بیا بی ویلیو شو نو دا به دې ما دا راکړي ٹھیک شو ڈبلیو ون ڈبلیو ٹو ویلیو به راکړي اوس د دې نه بعد بیا به مونږ مخکې ځو او دلته به اوس مونږ دا پروسس شروع کړو ٹھیک شو دا زما سره هغه ویلیوز دي نه دا به زه په ایم ون او دا په ایم ٹو کې کېدم باقي ویلیوز به هغه مالا رینډم راکوي او مالا پرډکشن راکوي چې څه دی نو اوس زه ما خپل دغه ته او د ریډ فلاور یا د بلو فلاور دغه پکې کېدم نو دې اوس دلته کې چې کې دي په دې ځای کې این این دې کې دي ګوره دا ویلیوز د کېښودو ټیک شو څه کېښودو 3 او 1 کې خودو او ڈبلیو ون ڈبلیو ٹو خو آلریډي ما درسته کولو چې دا کمپیوټر رینډم ما کړی دی هغه به راکوي نو زه اوس دلته څه کوم دا په بل یو سیل کې چې دا دغه کم بل سیل ما جوړ کړو پورې دم په بل سیل کې کړی دی بل سیل ما په بل کولابریټری کې جوړ کړو او په هغې کې زه اوس دا فنکشن کوم چې مخکې ما ډیفاین کړی دا به بیا زه رن کوم چې کوم مخکې کوم لکه چې ټول بل پر سلسلوار رن کوي که رن نه کوي بیا به کار نه کوي نو زه اوس دا فنکشن کال کوم مطلب دی چې دا آواز کوم راشه ته چې ته ما دغه کړی خو نوم به صحیح ورکړې ځکه چې دا ما ورکړی این این نو چې این این فنکشن ما کال کو او د دې ڈبلیو ایم ون ایم ون ایم ٹو ڈبلیو ون ڈبلیو ٹو بی دا این ڈبلیو ٹو به رینډم باندې ڈبلیو ون په رینډم دا په کمپیوټر را کوي او دلته به زه د ایم ون او ایم ٹو ویلیو کم چې زما د سر ګول دی ریډ ګول دی دا هغې جواب به راکوي او پرډکشن به راکوي چې دا په کم رینج کې راځي نو زه ورکوم اوس د دې ایم ون ویلیو دلته کې س 3 بیا د ایم ٹو ویلیو ورکوم 1.5 ٹھیک شو او باقی چې د ڈبلیو ون او ڈبلیو ٹو ٹھیک شو ڈبلیو ون او ڈبلیو ٹو او د بیا بی چې دی دا به په رینډم باندې هغه مالا راکوي صحیح شو دا ما څه وکړو چې د دې په ځای ما دا ویلیوز ولګول او ڈبلیو ون ڈبلیو ٹو او بی مې ولې ونه لګوو ځکه ما کمپیوټر ته پرېښود ته ما ډیفاین کړی دي اوس دا چې دا رن کو دا ویلې راځي اوس کوم چې مالا به دا راځي که سره ویلې راځي زما اوس دا رن کوم خو زه به دا ټول ما رن کړي دي آلریډي دا یو مې نه رن کړی دا به رن کوم اوس دا رن کوم چې اخري مالا داسې جواب راکوي ایرر راکوي که ګوره دا مالا راکړه دا ویلیو 0.99572 اوس دې ته ګوري لږ ضروري دی دا مالا کمپیوټر پروډکشن راکړي او پروډکشن سره کړی چې دا ګل چې دی دا سور دی دا سور دی او تاسو ته ما ویلیو چې دا ولې سور دی دا خو مخکې ستاسو یادی نه دا سکیل ما جوړ کړی چې دا 0.5 نه بری او 1 پورې یا 1 نه دا یا دې ته موږ سور وایي دا 0.99 دی نه دا 1 ته نږدې دی مطلب دا ګل چې دی دا سور دی صحیح شو اوس بل یو دغه کوم تاسو ته ښیم چې زه اوس بل یو ویلیو ورکوم 2 او 1 ورکوم چې کوم چې بلو دی نو زه ورکوم په خپل کولابریټری کې د څه شي ویل 2 او 1 ورکوم د ایم ون ون لکه بلو فلاور ٹرای کوم ټیک شو نو دا به زه کوم 2 لکه دا بلو فلاور ګورم چې دی ماته سوی بلو او 2 چې دا بل چې شو دا 1
صحیح شو دا بدری کو زګور چې دې مالا د چې دا بلو دې کدا راغلی دا 0.975 دا مالا راکو ټیک شو کم چې غلط دی ځکه ولې غلط دی چې دا ما بلو فلاور نه اغستی دی ودی فلاور نه 2 او 1 مال دی نه اغستی دی او دې ما ته 0.9 راکوي نو دا پرډکشن چې دی او کم چې زموږ ټارګټ هدف دی هدف زمونږ پکار دی چې دا د 0 او 0.5 په منځ کې راغلی خو دلته کې دا مالا ویلیو راکړه 0.099 کم چې د 1 ته نږدې دی او 1 ته چې نږدې یا د 0.5 1 په منځ کې نو هغې ته موږ شروع وایو لیکن هدف چې دی زمونږ دی هغه اودي بلو زمونږ هدف دی نو اس کو زه بیا دا ٹرائی کما چې د دې بیا نورې ویډیو کوم هغه هم دغه ویلیو راکوي نو د دې ته حتی چې موږ راورسو نو د دې مطلب دا دی چې زمونږ کم ټارګیټ وو او کم پرډکشن دی په هغې کې فرق دی ټارګیټ او پرډکشن کې څه دی فرق دی دا یا ساتئ زموږ په ټارګیټ او پرډکشن کې فرق دی نو دا فرق درکولو دپاره بیا موږ یو بل شی استعمالوو او هغې ته موږ وایو کاسټ فنکشن چې دی موږ ټرین کړو چې یاره دا شی ته چې موږ ته کم شی راکوي دا خو هغه نه دی دا غلط دی نو کاسټ فنکشن به بیا موږ په بل ویډیو کې کوو چې پرډکشن چې کم باندې راکو 0.99 دی او ټارګیټ زما چې دی هغه په کار دی چې 0.2 0.3 یا څه شی نو هغه ټارګیټ زما په کار دی چې 0 وي ځکه چې 0 وي نو هله به بلو وي نو که 0 زه ورکم پرډکشن راکم او بیا سکویر کم دا کاسټ دی او دا به مخکې موږ بیا څنګه ټیک کوو په دغه طریقه باندې دا کاسټ فنکشن موږ ټیک کوو او کمپیوټر پرې ټرین کوو ځکه یو سړی دی هغه تا ته یو کتو ته یو خبره وکړي هغه تا ته جواب درکړي او په هغې کې فرق وي چې ستا چې کوم جواب وغوښتو هغه جواب دا نه دی نو بیا به چې ته هغه دا جواب ټیکې نو هغه به ټرین کې او دغې ته موږ کاسټ فنکشن وایو چې د هغه په پرډکشن کې هغه تا سره جواب درکو او کم جواب چې دی تا وغوښتو په هغې کې څه فرق دی هغه فرق به وباسي هغه به سکویر کې او بیا به دا موږ کمپیوټر په دغه طریقه ټرین کوو او دغې ته موږ کاسټ فنکشن وایو کوم چې موږ په بل ویډیو کې به کاسټ فنکشن کوو په دې کې صرف موږ دا ویډیوز واغسته او دا موږ په خپل کولیب کې کیښودو او په کولیب کې بیا موږ دا رینډم ویډیوز هم کیښودو او بیا هغې موږ له پرډکشن راکو او پرډکشن چې وو هغه زموږ د ټارګیټ نه مختلف وو په سور رنگ کې صحیح وو او په اودي رنگ کې موږ بیا غلط جواب راکو نو دا به موږ بیا ټیک کولو د کمپیوټر ټیک کولو دپاره به موږ د هغه وړاندونه او هدف کې فرق وو د قیمت نه دا به موږ ټیک کوو او دې ته موږ کاسټ فنکشن وایو نو په بل ویډیو کې چې کمپیوټر موږ سره څنګه ټرین کوو او کاسټ فنکشن به موږ کوو په بل ویډیو کې به بیا موږ کاسټ فنکشن کوو او د کولیب باره کې تاسو ته ما دا خبره وکړه چې کولیب څنګه استعمالوي او څنګه کار کوي هغه خیمه